বিসমিল্লাহ রহমান রাহিম দ্রানুলি দুনকো আসসালামু আলাইকুম রহমতুল্লাহি ও বরকাত খুদাই দুকুরি তরদি দামা বিয়াহাম রোগ জোড় খুশালা ও খপরাউনি সরা ওসাই মোহতারামুলি দুনকো তে রুখ পরাউনু কি দে রসুল্লাহ সাল্লাল্লাহ আলাইহি ওয়াসাল্লাম উড়ান দোয়েনি ও পিশবিনিয়ানো বান্দি যেমন কাদার মন মিলমা রানা ওয়া চাওলা ও তকরিবন সুখ পরাউনি তনাহ খপরাউনি উনি বলি দাগে মৌজু নন মোহাম খপরাউনা হামদি তা জাঙ্গড়ে দাও فکر کوم چې نننۍ وړاندوینه به اخیری وي په دې خپرونه کې. او خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره راسره په سټوډیو کې قدرمن میلمه دی شیخ الحدیث عبدالباری مدنی صاحب راسره دی. کور دې ودان وي چې له ځانه سره لرو. د تل په څیر نن هم کولی شئ قدرمن لیدونکو د خپرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځوابونه ترلاسه کړئ. شیخ صاحب خوراک لاس تړي مو شهر کړل راشئ. الله مو خوشحالي نصیب کړه قدرمن سیر صاحب تاسو ته او قدرمن لیدونکو ته. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ. شیخ صاحب نن خو فکر کوم چې اخیری وړاندوینه ده او د خطرناکې ورځې ده چې هغه د قیامت ورځ ده. څه ډول راتلونکی ده؟ الحمدلله الحمدلله رب العالمین خالق الانسان من طین ثم جعله نطفة فی قرار مکین ثم اماته یوم یاتی اجله لا شک فیه وهو بالیقین والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم ربنا اكشف عنا عذاب إنا مؤمنون صدق الله العظيم صدق رسوله نبي الكريم الأمين أما بعد رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا. همداسې چې تاسو فرمایل د رسول اکرم صلى الله عليه وسلم وړاندوینې چې هغې ته مونږ علامات القیامت وایو، د قیامت د راتلو نښې ځینې پکې کبرا یا لوی وی او ځینې پکې وړې. په کبرا علاماتو کې د دجال بحثو، د مهدی بحثو، د حضرت عیسی علیه السلام بحثو، او د لمر د راحتو د غرب د طرف نه درنګي څو علامې نوري دي چې د هغې په ذکر کولو سره ځانونه د قیامت د راتلو لپاره آماده کو، تیار اوسېږو. ځکه ایمان بالغیب دی، بیا چې کله ایمان بالغیب ختم شي او په سترګو باندې د علامې وکتلې شي، نو لکه چې د لمر راختو په وخت کې، نو بیا چې د غرب د طرف نه لمر راوخېږي نو توبه نه قبلېږي. مخکې د دې نه چې د توبې دروازې وتړلې شي، مونږ رب العالمین ته باید توبه وباسو. قدرمن سیره صاحب، خصب برازی ځمکه به غرقېږي، خصف بالمشرق و خصف بالمغرب و خصف بجزیرة العرب. په زرګونه بلکې په لکونو یا د نه زیات او کم په اندازه او مساحت کې د دې زرګونو هکتار یا له دې نه اضافه ملکونه ځمکې به ښکته لاړې شي. دې ته خصف وایي. خصف وچه ځمکه لاندې کته شي، یو غرق وي چې اوبو کې غرقېږي، یو خصف وي چې په ځمکه باندې سار به راپاڅېږي، وایي چې فلانکی هیواد ټول ځمکې تل ته کته شوی دی، چغې فریاد بې فایدې، فلانکی ولایت سره د غرونو سره د دریابونو سره د ځنګلونو ځمکې کشک. دا یو نمونه. رب العالمین قرآن کریم کې ارشاد فرمایي چې فخصفنا به و بداره الارض. قارون یو متکبر ظالم قمع کل انسان تیر شوی، نو الله وایي دی سره د دې کور نام سره د دې مال په ځمکه خصف کړه. خو داسې وخت به راځي چې یو خصف به د مغرب په علاقه باندې، یو به مشرق د سعودي عربستان
په جغرافیه کې چې واخلې نو مونږ افغانان شرق طرف ته د علاقې راځي، که ایران، افغانستان، پاکستان، هند و اندونیشیا او داسې طرخه ده. او غرب طرف ته چې د هغوی راځي نو المراکش راځي او ملکونه راځي تونس. دې علاقو کې به ځمکه ښکته لاړه شي او دارنګې د خپله جزیرة العرب په خپله د عربي په د عرب په ځمکه باندې به هم ډېر هیوادونه او ځمکې او خلک کری کورونه ځنګلونه او غرونه دریابونه دا به ښکته شي. دا ځکه یو هغه آفتونه دي چې مونږ ورته سماوي آفتونه وایو. مثلا مونږ په موټر کې ناست یو، له زلزلې نه ډېر خوځېږي خو څوک ورخطایي نه کوي، خو دا د ځمکې یو جړق سره په روحیاتو باندې یو منفي اثر پرېوو. زلزله ده که نه په یو میدان کې به یې چې هلته دا نو چت را پرېوځي، خو دا زلزله په خپله محیب ده، ډارونکی شی ده. دارنګې چې کله سپوږمۍ نیول کېږي نو څه یو وحشت خپرېږي. دارنګې چې لمر نیول کېږي یو حالت خپرېږي چې هر څوک ورخطا وي. نو دارنګې کله چې سهار وخت کې لکه مانځه ته سړی روان وي چې مؤذن یا بل، اوس خو رسنۍ هم دي، خبر دې غوږ ته ورسي چې پلانکي هیواد مکمل ختم شوی دی، لار سره نشته او اواره ځمکه چې ورځي هلته لاندې چې بیا څومره ګوري تا ته بیا هغه هیواد په نظر نه راځي چې مثلا داسې یو سل متره ښکته شوی دی، 200 نه ختم شو دلته لاړ، دا خصب به راځي. دا هم رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا د علامو د قیامت نه دی. او دې نه یعنی مطلب دا شرق او غرب او جزیرة العرب، یعنی مطلب ټول دنیا به دربر نه شي، په هر ځای کې به وي، ځکه شرقي هیوادونه تر ډېر ځای پورې دي، همدارنګه غربي هیوادونه. نو اوس یو سړی د غفلت په خوب باندې پروت دی او ویده دی، نو بس ځمکه تلی دی، خوب کې غرق شوی. نو ځکه زمونږ د اسلامي اصولو دا دعوت دی چې تاسو د شپې راپاڅېږئ، څه کم از کم تړی تیاری کنه چې خبانینو پوه شي قصه څنګه روانه توبې. او بل دا دی چې هر مسلمان په دې مکلف دی چې خپل ماشومان د لس کلنۍ نه بره دا په دې بلد کې چې سهار د ځان سره جومات ته راولي، په دې کې ډېر فایدې مرتب دي. خپل ماشومان راویښ کړي لکه خوب نوځي تر څو، ځکه دا غالبا د حدیثو نه هم داسې معلومیږي چې دا خصف دا به د شپې د طرف نه وي. نو بیا ځکه یو ځم درې وړ یو ځای نه کېږي، دې نه دا معلومیږي دا د جغرافیې د علم چې مثلا یو ځای کې شپه ده نو بل ځای کې ورځي کنه. مثلا الله دې مونږ ته وساتي چې دې شرقي علاقه کې خصف وشي مثلا شپې، نو بیا غربي علاقه ورځ ده کنه. نو کله چې دلته ورځ کېږي بیا هلته شپه شي، نو هلته په هغوی باندې بل خصف به راځي. نو دا ډېر خطرناک حالت به وي. رب العالمین دې مونږ ترېنه وساتي. نو دا هم د قیامت په علامو کې یوه علامه ده چې دا حتما یقینا راتلونکي. دویم ترې راځو. شیخ صاحب خو اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمت الله. اړیکه پرې شوې. شیخ صاحب راځو دویم ته. دویم علامه په قرآن کریم کې یو سورت ده د دخان په نوم باندې. دخان دود ته ویلی شي. یو واقعې ته مې اشاره کوو. یو کس په مدینه منوره کې پیدا شو د ابن صیاد په نوم باندې. ابن صیاد په نوم باندې دا وړوکی سن کې و، یعنی نوجوانۍ سن کې و. ده به عجیبه عجیبه خبرې کولې د نبی علیه السلام په قید حیات کې. نو ځینې وایي چې دا دجال دی چې مونږ یو اشاره هم کړې وه چې بیا دا د دې واقعه هم را روانه ده. خو ځینې وایي چې نه، دا دغه نه دی، دجال نه دی، دا یو بل څوک و. بیا ورک شو ده کې داسې خبرې وي قدرمن سیره صاحب چې یو ځل د خرما باغ کې مدینې منوره کې ځان باندې قدیفه را کش کړې ده چې شی وایي سمنترونه وایي، مور یې هلته خرما را غونډوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپلو صحابهو سره تیریږي، چا ورته چې ابن صیاد دلته د کټ او چاپر کټ کې استراحت دی. نبی علیه السلام غوښتل غلی غلی ورشي واوري دا څه وایي، چې بس مور ورته وویل چې ابوالقاسم راغی. نبی که دې زر را پاڅې د کېناست احترام د نبی هغه نبی علیه السلام ته پوښتنه کړه ته څه وایې. وایي زه چې څه سبا کېږي اوس یې درته وایم. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وایي چې زه ته ووایه چې زما زړه کې څه کمه خبره ده، ما درته په دې ذهن کې یو شی ساتلی وای. دخ نو نبی علیه السلام په زړه کې سورت دخان راوستی و کنه. نبی په ده باندې لعنت ویل، دا ډېر بلا دی، دا به آینده کې ډېر فتنې هلته جوړوي، خلک به دوکه کوي او مداري شکل و. بیا صحابه یې وایي چې یو څومره وخت بعد بیا دی ندرک او بیا مې یو کوڅه کې ولیده چې مخې ته راغی. یو ځل دومره غټ شو چې دا کوڅه ټوله بنده کړه، مونږ یې ویرولو.
یو مدت په دې مدینه کې ګرځیده بیا نادرک شو والله اعلم چې هغه بیا چیرته لاړ نو د دخان صورت پورې نو دخان نه دخ بده ویلې دا په مشکات کې حدیث ته ابن سیاد یو هغې دپاره یو باب لګول شوی د آخري جلد مشکات شریف کې نو دا سوره دخان کې یو آیات ته رب العالمین فرمای فارتقب یوم تأتی السماء بدخان مبین یغشى الناس فارتقب تاسو منتظر اوسیږئ ته منتظر اوسیږئ نبی کریم صلی الله علیه یوم تأتی السماء بدخان مبین یو ورځ به راشي چې اسمان نه به یو دود راښکته شي داسې خطرناک دود به وي چې یغشى الناس خلک به پټ کړي خلق به راښکته شي دا خلک باندې به رڼا ورځ توره شپه کړي دغه یوم فارتقب یوم تأتی السماء بدخان مبین یغشى الناس هذا عذاب علیم دې کې د علماو یو څو نظریات دي چې هغه هم ذکر کوو یو تعداد علما وایي مفسرین چې په هغه کې څه صحابه کرام مبارکان دي چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې د قریشو د طرف نه ظلم بربریت یا په شعب ابی طالب کې د محاصره وشوه نو نبی صلی الله علیه وسلم ته دا ډېر افسوزي راتله چې مسلمانان په داسې حال کې نو بیا الله پاک جلت عظمته په دې قریشو باندې سخت قحطي راوسته داسې قحطي راوسته چې لږې دې حالت ته ورسول ابو جهل خیلان چې دوی به اسمان ته کته د اسمان د سترګو به یې داسې یو څه احساسول لکه دود چې راښکته شوی و ځکه لږه خو ډېره زیات وي ځکه خو مستقیم په مغز باندې اثر کوي نو څوک دا وایي خو دا د علماو نظریات دي هر مفسر هر عالم مبارک صحابه خپل نظریات دي تحقیقي د محققینو چې هغې کې د صحابهو هم په تعداد کثیر سره دارنګې د تابعینو مفسرینو قول دی چې نه دا د قیامت نه مخکې یو دقم لوی علامه دا هم ده چې دخان ځکه په علامات کبرا کې بیا د دخان ذکر شته نو دې نه معلومیږي چې دغه دود به د قیامت د راتلو نه مخکې راښکته شي دا به یو قسم حالت وي چې سینه ستونه او دماغونه ټول به قید کړي دا لوګی دا به ډېر سخت وي یوم تأتی السماء بدخان نو د اسمان د طرف نه به راښکته کیږي یغشى الناس خلک به راپټ کړي خلک به لاندې کړي او خلکو باندې به دا یو چتر غوندې شي ټول خلک به دې په تکلیف هذا عذاب علیم الله وایي دا هم ډېر دردونکی عذاب دی ځکه یو خو به دی منتن وي ډېر بد بوی به کوي بل به دا وي چې د اکسیجن او تنفسي سیستم به خراب کړي دا به د انسان دا تنفسي کوم سیستم چې د ستوني کې جوړ دی دا به بند کړي نو داسې فکر به کوي لکه څوک چې د ستون نوس خفه کړي دا حالت به راشي ځینې علماو دا په امراضو باندې تعبیر کړی چې دا مرضونه به زیاتېږي دا پروست کابل کالج د کورونا یو عالم یو کلیپ مې اورېده هغه خو بالکل همدا ویلي چې دا د کورونا مرض دی خو هغه دا نه دی ځکه هغه مشخص څو ورځو پورې او دا په کلونو کلونو وخت دوام لري نه خو نو دا اصلا کې دغه دود دی چې دا به څلوېښت ورځو پورې غالبا دا به د دنیا دپاره یو ځورونکی حالت وي چې هلته څنګه ټکنالوجي طب هر څومره دوام کوي څلوېښت ورځې غالبا دا به په ډېر جوش کې وي نو واقعا چې شپه ورځ سړي نفس قیدي که نه ځکه دا خپله او دا کېدای شي د علماو معاصرو تحقیق دا دی چې دا دود لکه دا دغه نه دی د زغالو دا تف چې بخار چې دا اکسیجن وژني دغه به د اکسیجن وژون کوي چې انسانان به ټول خفه کړي د مرګ حالت ته به انسانان ورسوي لکه هر سړی به غیر استوار وي استقامت به د لاسه ورکړی وي هر ځای کې به خلک پراته وي لکه اشکاور اوښکې بهونکې ګاز په چا باندې استعمال کړي نو دا به راځي دا هم ډېر بد حالت ځکه انسان به د هر څه د خوراک څکاک د هر څه نه پاتې شي دریم ته راځو شیخ صاحب خو اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله محمد داود زموږ غوري اورم ستړی مې شه مهرباني پښتنه وکړئ سلامونه علیکم وعلیکم السلام جناب سیرت کاکا سلامونه شیخ صاحب موږ سلامونه وعلیکم السلام مهرباني پښتنه مې دا جناب سیرت صاحب دا دې ما موږ کزای پښتنه دغه مې کوم معلومات هم چې دا کزای کوم مخ را ګرځول کیږي او دویمه پښتنه مې دا ده
لکه زه غریبي ډېره زیاته ده، زه یم چې داسې ذکر افکار را ته راوښیې واچ تو ذکر افکار خو ډېر څه ووتو، خو لکه زه چې دا روزګار هم زره برابر کړي. سمه ده، خپرونه ګوره شیخ صاحب، په دې اړه معلومات درکړي. مخې ته ښه، درېیم ته راځو شیخ صاحب. او درېیم دا هم یو ډېره بوږنوونکې صحنه ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، ابو سعید خدری دې حدیث راوي دی، رسول الله فرمایي تکثر السوائق عند اقتراب الساعه، تندر نه ده چې کتندر الماسک چې ورزي دا به زیات شي، دا بارانونه به کیږي او د باران سره به تندر غورځېږي، تندر به غورځېږي او دا به داسې تندر وي چې وژونکی به وي، حتی دا به دومره زیات شي چې هر وخت به راپورونه واوري، حتی یاتي رجل القوم، یو سړی به ځي یو کلي ته، فیقول ورته وایي به چې من سوعق قبلکم غدا، ستاسو کې پرون د تندر د وژل شویو کسانو شمېر څومره دی؟ یعنی خلک به ډېر مړی، ډېر مړی دی به ځي به شماره ورکوي، مسله به وایي فیقولونه سوعق فلان فلان فلانکیم ولا چې الماسکو تندر. دا به فکر کوم دا زموږ ژورنالیستان به خاتمن دی ورځي خبر به جوړوي. او کېدای شي، او دا وایي چې څومره تعداد، یعنی هر ورځ به یو شمارې خلکو ته ورکول کېږي چې نن په دومره دې علاقه کې دومره خلک مړه شو. دا دومره خطرناک شی دی، ځینې ځینو ځایونو کې زموږ د علاقه کې څو کاله مخکې یو ځوان هلک و، هغه د توت ونې سره دا توت ونه ولګېده، نو نیمه توت ونه خرابه شو، بیا داسې سوځېدلې وه لکه ډېر تقریبا میاشتې میاشتې مخکې چې د یو نغري نه لرګی سوځېدلی راوست، داسې لمبه وه او د هلک تک توره وخت ختم. ځکه دا خبر نو خوسم راځي فردي دي که نه، کم کمی خو دا به یو وخت کې تکثر السوائق، تندر به زیات شي په هر هیواد کې، بعد باران یا ورخته دا به د عذاب سبب شي نه د رحمت. او دې سره اوس خو موږ افغانان الحمدلله په افغانستان کې دا شی ډېر کم دی، خو اوس فعلا په دې جریان کې د ژمي په ډېرو هیوادونو کې دا شی شوی دی چې ډېر خطرناک تباهي راوستې ده، تکثر السوائق او دا تندر به زیاتېږي. دې کې دغه مطلب دی. دې سره د علماو بله توجیه هم ده، هغه دا ده چې فصاعقه فاخذتهم الصاعقه، یو قسم خطرناک ویرونکي وژونکي اوازونه به کیږي چې هغه به د انسان ته د غوږ د رسېدو چې وخت خبر ورسیږي دا اواز هغې سره به زړه چوي، خطرناک مهیب اوازونه به شي. نو چې کله باران شروع شي او د تیارکي راشي، نو دې سره به دا غرس دومره زیات وي چې انسان به د هغې تحمل نه شي کولی. اوس هم څو کاله مخکې هم دا ځینې جنګي تیاری چې په کابل باندې به ټیټ پرواز کوه، څومره خلک به تکلیف کوي غرس نه، نو ټیټ الوتنه څه دومره دغه وه هیرونکې وه، دومره زمرونکې وه، حتی د غوږونو تکلیفونه پیدا کړل. نو هغسې سوائق چې خلک به وجنه، بیا به خلک ځي پوښتنه به کوي چې ستاسو کې نن څومره مړه دي، د دې اوازونه د شپې واورېده وایي چې او موږ واورېده مثلا احمد فلان فلان پکې دا مړه شوي، دا هم د قیامت په علامو کې خطرناک اوازونه دي. او بیمناک به ځکه وي چې طبعا ما مخکې مو ویلې چې یو آسماني آفت ډېر منفي اثر لري، خلک زر ورته ورخطا کېږي. بلې مننه شیخ صاحب، بل اړیکه هم لرو اخلو. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام، تم ستړی مشې، مهرباني پوښتنه وکړئ. خاید رسید ولایت پروان خلازی سیزین محمد اشتاق وگیر گم، یا پختن ازا دقا دختری ماسی تتیانه تای وار کرده، بچگی ماسی تتیانه تای وار کرده، بیا دختری ماسی ورتکی دی کنه کهی دقا خپوله همی چه بچگی بچگی ماسی تای تای وار کرده، بیا دختری ماسی ورتکی دی چه تیدی کابانی وار کی کنه. سمده شیخ صاحب، راځو موضوع څلورم. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې لا تقوم الساعه حتی تضطرب عليات النساء دوس حول ذی الخلیص الذين كانوا يعبدون في الجاهليه. دا هم ویرونکې خبر ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم. یو استلام شته زمونږ په فارسی کې، دری دا وایي چې کفر از کعبه خیزت کجا ماند مسلمانی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې قیامت به نه راځي تر دې پورې چې د عربو زنانه تستریبو رقص به کوي، الیات النساء یعنی مطلب حرکتونه چې دا کوم کېږي د رقص په وخت کې، د دې اندامونو ذکر نبی علیه السلام کړی.
ایلیا دا ورستو طرف ته وي دا به خوځیږي او رقصونه به کوي په د کلیسا او د بت تر شاوخوا پورې زما په دې مقدسه خاوره عربو کې یعنی د عربو قبایل به د اسلام نه خروج شروع کړي او دوی به بیرته همغې بت پرستۍ ته راشي الذین کانوا یعبدون فی الجاهلیه اللات والمنات قیامت تر څو نه راځي یعنی تر څو پورې چې د قیامت علامې نه راغلی په کعبه کې په عربو کې په سعودي کې مکه کې د بت عبادت تام نبی علیه السلام په حدیث سره اعلان کړ دا به نه راځي ختم شو خو چې کله دا حالت بیا راغی نو پوه شه چې نور دنیا ختمه ده چې عربان بیا لات او منات را ژوندی کړي لات او منات او عزا او هبل دا هغه بتان دي چې عربان ورته سجدې کولې نو عربان به په عیش او نوش کې دومره تجاوز او د حد نه تیر شي چې بیرته به بوتان راولي او د بوتانو د راوستلو په وخت کې د هغوی د راانتقال په وخت کې به هغې دپاره جشنونه نیسي او ترېنه شاخوا به تاویږي او اکثر هم به زنانه او ښځې به وي د حالت چې اوس ګوري هغه وخت کې چې کوم د عربي ملکونو کې څومره پابندي په حجاب وه اصولو د زنانه او دپاره عام ازادي کومه چې د اخلاقو خلاف ازادي دغه نه وه اوس ورته آهسته آهسته شروع کېږي نو هغه د نبی علیه السلام احادیث هم میدان ته د راتلو په حالت کې دي او هغه به په خپلو سترګو باندې خلک وګوري چې د نبی علیه السلام پیشګوی دي دا به د یو تعجب وړ خبره نه وي چې عربان دې بیا د اسلام نه ووځي او د وتو په حالت کې دي دې کې شک نشته ځکه دا د نبی علیه السلام څه فرمایلي د هغه حتما راځي نو دا به تاسو وګورئ نبی علیه السلام فرمایي د نبی علیه السلام دغه تشریع د تصور په انداز کې سړی په خپل فکر کې راولي نو دا شی به په جشنونه چې لمانځل کېږي په ډېر مجلل قصرونو کې به وي ځکه ذی الخلیصه دا د بوتانو په هغې وخت کې اصلي مرکز عمومي و یعنی انفرادي بوتان هر ځای کې و بیا خاص د جشن ځای دلته و دا بیرته فعال شي اولاد او منات ته به خلک سجدې شروع کړي او شیطاني هغه مشن به بیا راژوندی شي او تر څو پورې چې بیا نور تحولات راشي پنځم پنځم ته راځو شیخ صاحب اړیکه اخلو السلام علیکم ورحمۃ اللہ اسد اللہ زموږ غوري السلام علیکم مولوی صاحب خوشاله اوسې مهرباني شکر دا او بخښه مولوی صاحب مالې دغه یو تفسیر چې په فارسی ژبه باندې چې مکمله تفسیری چې هغه چې مکمل ټول خصوصیات ټول مطالب پکې هغه راته وخایې چې په فارسی ژبه باندې چې وایي خو ما عادي کوم سمه ده او موږ برخون هم ځي که همداسې په هغه کې وایي مشکل نه شته ښه اوس برخون هم نشته نه اوس نشته ښه شیخ صاحب ورور وایي چې د فارسی ژبه باندې ښه تفسیر چې وایي خپلم که اوس ځواب راکړي ځکه یو معرف القرآن ښه دی او زمونږ او معرف القرآن په دری کې شته پښتو کې هم دری هم شته چاپ د مفتي شفیع صاحب ښایسته تفسیر دی ځان ترې واخلي او زمونږ د سلطان عزیز مولوی صاحب عزیز تفاسیر دی خو هغه پښتو کې دی فکر نه کوم چې فارسی ته اوښتی وي معرف القرآن په فارسی کې شته ځکه تفصیلي هم دی تفسیری کابلي نه بیا دا تقریبا دېرش جلده دی او نو دا مفید دی هر موضوع او هر اړخیز بحث پکې لري ورور کولی شي چې معرف القرآن هدیه کړي بیر تر اگرزو مکسرا پاتشای از اون موضوع تا شخص پینزم البته قدر من سیر سواخیری مزکا نن دسی حالات بیخوان داده نخدهو که چه دا پیغام مخلقو ترسوله بری رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې تکثر النساء وتقل الرجال سړي به زیات کمیږي او ځانانه به زیاتیږي دی باندې موږ یو بحث درلوده چې 50 ته به یو سرپرست وي خو دې حدیث کې ورسره یو بل خبر رسول الله سلم فرمایي وانهم يتصافدون في الطرقات كما تتصافد البهائم وې دا د الک او د جنې په منځ کې به دا ناروا کارونه سرک سرته راوځي پام سرګونو باندې بوي او دا مونږ ولې چمنونو کې بوي د سې بوي لکه څنګه چې حیوانات ته بل سره نزدېکت کو حیوان کې خود حیا نشته دغه شی به انسانانو ته انتقال شي
دینه بیا مستثنا ده نه ده چې اسلامي او غیر اسلامي دا په انسانانو کې راشي ځکه انسان خلقتن د حیا نه ډک یو څوک پیدا ده یعنی حیادار ده انسان ځکه په انسان کې دا حکار څو پار دین بوروي خپل جامه لباس دا محفوظ ساتي خدا سي وخت برا شي چې د سرکونو د چمنونو او په هوټلونو کې به دا د خلکو تر مخ پورې دا ناروا او فحشا شروع شي لکه څنګه چې حیوانات همدغسې کارونه کوي دا په انسانانو دا شیم چې تاسو په انسانانو کې ولیده موږ اوس اورېدلی دي غالباً په دې ځینو ملکونو کې شته دا دا چې بل سړی ورته ګورو نو هغه دې تهدیدوي که نه چې دا څوک لیدونکی ده چې ته ولې ګورې یعنی هغو کې دومره بې شرمي ده چې زمونږ کار خو مشروع سره روا کار دی صحیح کار دی نو ستا دا لیدل موږ ته غلط دي نو دومره بې حیايي په دنیا کې شروع ده دا به عامه شي دا په هر ځای کې وي لا ماشا هغه ځایونه چې الله پاک رب العالمین ترې نه هغه ساتلي نو دا شی په امت کې راتلونکی دی مننه شیخ صاحب اړیکه لرو السلام علیکم ورحمۃ اللہ حسن خان زموږ غواړي وعلیکم السلام ستړي مو شئ مهرباني پښتنه وکړئ سیرت اکاش ته سلام او محترم مولوی صاحب ته سلام وعلیکم السلام او بخې ما یو پښتنه درلودله دوه پښتنه مې درلودلې ترتیب درته وایم چې موږ پلار دې خدای وبخښي پاک رسېد راځه هغه یو پښتنه مې دا وله چې څوک چې خپلې مېرمنې ته مهر یې نه وي ورکړی او وفات شي او بل دا به څنګه شي که نه او بله پوښتنه مې دا وله چې د ما پلار هغه مسافر و او یعنی مسافري هرات لاین کې و نو اوس فعلا هغه وفات شوی دی یو روزه یې مازدیګر کښې خوړلې وله او مازدیګر کښې خوړلې وله مالې ده څنګه اوس وکړو هغه بېچاره خو اوس وفات شوی دی خدای دغه روژه د څه نه خوړلې وه باندې څه حق ده چې هغه وکړو او بل دغه روژه حسن خان دغه روژه چې د والد صاحب خوړلې وه مریض و مریض نه و مسافر و یعنی د هرات لاین چلو هغه مشکلات ډېر زیات ول که نه هرات لاین درې ورځې دوه نیمې ورځې تقریبا په لاره به و ټوله شپه ورځ به ویښو ته رسېږو ښه بله پوښتنه خو نه لرئ او بله پوښتنه دا ده چې دا د هغه لپاره د سوال قبلولو لپاره څه شی سړی وکړي چې خدای ته یې مثلا سوال قبول شي او یو څه ارمان زړه کې ده ښه او بل پوښتنه مې دا وله مولوی صاحب دا د مدني صاحب نمبر مدني صاحب نمبر به زموږ تخنیکي همکاران در کړي مخې ته ښه شیخ صاحب وړاندوینې ختمې شوې او مهرباني دا به شو لیدونکو پوښتنو ته محمد داود پوښتنه ده د لمونځ قضایي چل راته وښایي لمونځ فرض او د واجب منځونو د قضایي یا باب و قضاء الفوائد کتابونو کې چې کوم بحث دی نو کله چې مثلا د سهار مونځ درنه قضا کیږي باید قضا نشي او قضا شو نو د ماسپښین د لمانځه نه مخکې دغه قضایي ضرور ده قضایي کې به م نیت کوي لکه زړه کې دا راول چې زه د سهار دوه رکاته فرض مثلا یا سنت تا راوړم ما ځکه دا سنت ویلی چې د سهار سنت د ماسپښین نه مخکې یعنې د لس بجو شاخوا کې م قضایي راوړي نو سنت د سهار راوړي ځکه دا موقت دي دارنګې د مازدیګر لمونځ درنه قضا کیږي نو دلته د علماو مسله د صاحب ترتیب مثلا سړی نه چې لمونځونه قضا شوي ټولې قضایانې را وړي په ده باندې قضایي نه ده پاتې نو دا صاحب ترتیب دی نو مثلا د مازدیګر لمونځ ترېنه قضا دی اوس ماښام شو او د جمع سره برابر شو نو علما وایي چې دی د جمع وکړي ماښام بیا وروسته د مازدیګر قضایي را وړي بیا د ماښام لمونځ بیا د سره وکړي ځکه دا صاحب ترتیب معنا دغه ده چې ته وایې نور قضایي لمونځونه د فکر کې نه دي پاتې صاحب ترتیب څوک دی همدا وایم چې شا باندې قضایي لمونځ نه دي پاتې هېڅ قضایي ونه لري نو یعنی ونه لري دا معنا چې څومره قضا شوي هغه قضایي راوړي دي ده باندې قضایي نشته که چا باندې قضایانې پاتې خو بیا صاحب ترتیب نه دی نو ځکه علما وایي چې اوس صاحب ترتیب کله پیدا کېدلی شي نو او بل دا دی چې یوه مسله ډېره ضروري ده چې مثلا د ماسپښین لمونځ کې تا ته درپیا چې سهار لمونځ مې نه دی کړی یو د حنفي مسلک کې د مانځه د فساد کېدو سبب دام کېدلی شي تذکر د فایتي وشي چې قضایي لمونځ راباندې پاتې دی نو بیا د ماسپښین لمونځ نه کیږي خو تا چې مخکې ویلی چې دا باید صاحب ترتیب وي صاحب ترتیب دا معنا چې شپږ لمونځونه دننه یې قضا شوي بله پوښتنه غریبي زیاته ده کوم عمل کوم ذکر څه و دې دپاره خو مختلفې نسخې موږ الحمدلله ویلي دي بهترین کار
د ابراهیم علی السلام نو راوخلا تر زمونږ د نبی علی السلام پورې دا ټول کا پیغمبران چې کامیاب دي دوی په دعا باندې کامیاب دي. دعا کې ډیر لوی اثر وی. نو صلی الله علیه وسلم د تیارې د شپې تیارې د ماهی د خېټې او دریاب کې غرق دی بیا هم التزم د غلا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. بیا آدم علیه السلام ربنا ظلمنا, ابراهیم علیه السلام ان ربي سميع الدعاء. نو د دعا ډیر لوی کمالات او ځینې هغه اسکار وظایف چې بار بار مونږ ویل دغه نه کار. محمد اسحاق وایي چې بچګي لمسی ته نیا شودي ورکړي, د دې لمسی بیا د دختري لمسی سره نکاح کیږي لمسی سره؟ نه, کله چې د شودي خوړی دی د دې نیا زوی شو, نو چې د نیا زمن بیا نور هم دغه ټول ماماګان دي کنه, نو د ماما او د خورزه نکاح نه کیږي. او داسې اکثرا شوي دي چې نیاګان خپل مسی ته شودي ورکوي. که پادري نیا شودي ورکړي نو د ټولو وریرو لپاره د کاکا شو کنه, ځکه د خپل کاکاګان ورور شو, د خپل پلار ورور شو. دارنګه که د مادری یا د مور طرف نه نیا شودي ورکړي دا د خپل مور ورور هم شو او د خپل خالګانو ورور هم شو, نو د خالد لورګانو چې خورزي دي او د غنیا مسیانې دي د دې خوریانې دي خورزي دي نکاح ورسره قطعا نه کیږي, دا حرام دی. اړیکه لرو. السلام علیکم و رحمت الله. ازو شیخ صاحب حسن خان پښتنه ته دا وایي چې یو چا خپلې میرمنې ته مهر نه یې ورکړی او دغه زموږ ټولنه کې زیات دی دغه کار, او دغه نارینه وفات شي. نارینه وفات شي, ها څه باید وشي اوس؟ لومړی د مهر پاک لبانې باید موږ بار بار ووایو چې لومړی دا کار وکړو چې مهر کم تعین کړي, معنی دا چې ورکړی ضروري ده. نو بیا چې ډیر مهر تعینوي نه ورکوي, یو د هغه شیانو نه چې موږ مسؤول یو د خپلو میرمنو په وړاندې, نو هغه د مهر نه ورکړه ده, مهر فرض ده. اوس یو سړی وفات شي, نو زمونږ د میراث د مسلو د فقه مسله دا ده چې لومړی د تکفین او تجهیز کېدلی شي, هغې نه وروسته بیا د دین مسله ډېره اهمه ده. نو ده چې کوم دین دی نو هغه به ورکړي. لومړی به د ښځې میراث چې که اولاد درلوده اتمه ده, که اولاد نه نو څلورمه میرمن ته کیږي, خو په هغه میراث کې نه غیر د دې میړه د مال نه د دې خپلې میرمنې مهر باید پوره وویستل شي. مثلا 50,000 مهر ورته نه دی ورکړی, 50,000 به د میرمن ته ورکړی شي. دا کونډه شو اوس, باقي به وګوري چې د میړه په مال کې څومره مال پاتې دی چې هغه کې بیا ورته اتمه یا څلورمه ورته ورکړی شي. نو مهر د میړه د مال نه مخکې د میراث د تقسیم نه هغه د ښځې حق دی باید ورکړی شي. اړیکه لرو. السلام علیکم و رحمت الله. پرې شوې اړیکه راځو. د ورور بلې پوښتنې ته, بله پوښتنه دا ده, پلار مې یوه روژه خوړلې وه مسافرۍ کې, وو هرات په لاره وه, روژه فکر کوم نیولې وه, خو مازیګر ته خوړل شوې ده. پلار وفات دی, وایي زموږ ورته څه ګټه رسېدی شي؟ یو فقه کې زموږ یو مسله ده, که چا په سفر کې روژه وخوړه یا د مرض په وخت کې, بیا هغه سفر کې وفات شو, په هغه مرض کې وفات شو, نو بیا ورپسې قضایي او فدیه او دا شی نشته. خو که راغې اقامت ته او ورځې پې تېرې شوې او ده ته دا فرصت و چې وینیسي خو اوس نیشي, نو وینه نیوله, نو د هغې دپاره بیا فدیه ورکول ضروري قدر منصر. دا عبادتونه چې په درې تقسیمو دي, مالی, بدني او مشترک. په بدني عبادت کې څوک د شا په چای باندې روزه یا لمونځ نشي کولی, نو د هغه نه د فدیه ورکړي دوی. یو روژه ده, نو یوه روژه فدیه غالبا اوس خو له قیمتي شوې ده, ځکه د یو منوړه غالبا 300 نه بره دي که نه, نو 150 روپۍ غالبا دومره به راځي یو چارک. نو دوی د احتیاطاً د دې نه زیاتې ورکړي چې کم نه شي, زیات پروا نه کوي, ځکه یو 300 روپۍ ورکړي د خپل پلار د روژې د خوړلو فدیه. اړیکه لرو. السلام علیکم و رحمت الله. حکمت الله زموږ غږ اوري؟ واورم. تم ستړی مه شئ, مهرباني. چیرته دا هم پوښتنه ده چې که چېرته ماښام لمانځه کې یو څوک یوازې یو رکات راولېږي, یوازې یو رکات راولېږي او درې رکاته لمونځ نه پاتې شي, نو هغه په کوم ترتیب سرته رسوي؟ او بل مو دغه پوښتنه ده چې که چېرته کله چې یو څوک روژه ونیسي د قضایي او د فرضي روژو بېرته هغه نیولې وي او د هغو بیا بېرته کفاره شته که نه, یعنې هغه د وړاندې په نیمایي کې وخوري, یعنی هغه قضایي په نیمایي کې وخوري؟ هو, دا قضایي یا
یا نقدی روژه نیولی یا غف مومد دو خوری یا غف یا کفاره نری من ها غف کشتر ما نرده. خب بلا پختنه خونه نداری شیخ صاحب رازو بیا هم دا ورور پختنه تا حسن خان پختنه تا وی دا یو سوال قبل دو دا پاره دا سوال دا حل که دو دا پاره دا لانه سو گختل و هدف تا رسیدو دا پاره سبای دو کن داغه طریقه چکم زمانگ مقدس اسلام که منگ تا خودا نشوی یو کس راغ جماعت تا چکسنگ منزو کنو بیا دا جنت گختل شروع کرد نبی علیہ السلام ورته صبر کو عجله پکار نه کله چې ته فارغ شنه لمړی د الله حمد وایست بیا په خپل محبوب رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درود وای اغه نو ورستو دعا وکي د دعا نو ورستو بیا درود وای چې دا دعا د درود په منځ کې را محاصره شي د قبول کې دو زیات فرصت او چانس پام دی کړه رازو حکمت الله پښتون دا وای ک ما خام منځ کې د امام پسې څوک یو رکعت ونیسي یعنی د امام اخیری رکعت او د مقتدی اول رکعت باقی دو رکعت نو دي کې د علماء دو نظر دي مفتا به قول یعنی هغه چې فتوا دغه ترتیب ده قدر من سره ساده درې رکعت لري مثلا د داخلي رکعتونه چې اخري رکعتونه د امام سره نو امام سره کین است سلام چو ګرځو د چ پات یو رکعتو کې بیا دي کینی دغه منس کې چې قاعده کې دوه رکعتونه منس کې بیا دي کینی بیا چې د دویم رکعت یو کې دغه ترتیب باندې یعنی فتوا هم دوی باندې عملم ده خو دې کې لږ باریکي هم داره چې دا یو رکعت نه بعد څه د چا اخري رکعت نه خو دوه تیتلي واخو مسلسل وکنه نو اسانه طریقه بیا غبل یعنی درې واړو رکعتو کې ناشته ده ناشته ده حتی څلور قاعده راځي پکې وای یو د فقهي او ذهني سوال هم ده چې هغه کوم مونږ چې درې رکعت لري څلور قاعده پکې غالبا راځي او بل طریقه داره چې د پاتې دوه رکعت مسلسل وکي جایز خو دواړه دي یعنی دې کې شک نشته خو به تر مفتا به اداره چې هغه دوه رکعت چې دې قزروي دوه منس کې یو قاعده هم وکي هڑی کلرو السلام علیکم ورحمۃ اللہ مسلم یار صاحب زموغا گوری السلام علیکم سر وعلیکم السلام جوړ په خیر خیرتی خوشاله اوسه مهربانی اور مسیر مختن استاد تا مزارم مهربانی ا په ختنه دا سره چې دا د ستې تلاوت چې د زغلیک مال راځه کاوي اوبله پښتانه دا چې مثال زب د پښت مکه ساجد مست چې کیږي ما کنه سم چې څو خبر نشي خو د مال مثال د سره د وتا پر نږدې تشنه بیا ملګری کا څه پوسی کنه پیږي نو چې ما تلره دا نو یا یا څه مثال کنه د وتا په مس کوم ملګری پیږي نو دا څنګه ثواب شته یا نشته سمه د خبرونه ګوره شیخ صاحب دې معلومات درکې شیخ صاحب راځو برور په حکمت الله بل پښتنه د وک نفلی روزه یا قزای روزه چانی ولی او دا اوخري قصدنی اوخري کفاره شته د نفلی علیحدہ حکم د کفاره خو نشته خو د قزای علیحدہ حکم ده د نفلی روزه پاک لبانه شریعت کې څه ازادي راغله ده یو حدیث دام ده چې نفل نیون کې روزه چنی شي نفلی روزه نو دا د خپل نفس امیر ده هر وخت خوړلې شي بس قزای مربانه نشته شوافی رحمه الله پم دی قول باندې زمنګ باب حنیفه رحمت الله علیه دا قول راجه هم ده چې ف نفلی روزه اخری نو بیا به دقیق قزای راوړي لازم نفل به شروع او دې باره کې محادیث مشته په کتابونو کې متعدد حدیث ذکر دي پاتشوا چې کله خوړی شي مثلا ملمس چیرته ضرورت وي ملمره شي غستا په نخورا خفکی دا علماء تفصیل او کما روزه چې مثلا قزای راوړي کفاره روزه نو هغه به قصد نه نخوري هغه کې دغه عذر نشته خو کوي خوړه کفاره ور باندې نشته دا قضیه بیا وروړي بل ورس مسلم یار وای چې سجده تلاوت نیت راته وای نیت خدا دې چې ته په ځل کې دارا ور چې سجده تلاوت بس کوم دغه نیت ته اصلا شرعي زمونږ په افغانستان کې دې ضرورت ته چې باید نویتو ان اس جو د سجده تن لتلاوت القران امنت بالرحمن رضيت بالاسلام الله اکبر دا ډېر وګړي خبرې دي نیت خو امر چې کوم اراده وشو مثلا الله اکبر سره به کته شي سجده ته درې کړته به سبحان رب العالی وي بیا بیرته الله اکبر وي راپورته به شي بدغه سجده تلاوت هغه د جبه نیت ته ضرورت نشته کده چا یاد نه وي مشکل نشته مسلم یار وای چې د شپې پاسې کوم ته هم جوړه ته کوشش ډېر کوم چې هیڅ خبر نشي خو بیا اتمی کړه په کړو بکی بعضی وخت کې څوک ویښ شي و دا خو به جرم نه یو کتاب لیکل دی علامه ابن الجوزی
علامه ابوبکر جزائریم یو دریانه داده چې دریانه چې دغه سه حالت کې سړی یریږي چې را پاسې پلانکې را ویخ نشي بس مونږ باندې کوم نه ستا ریا چې د عقل پورې تعلق لري تر پاسې دی چې خلق نو ګوري چې دیم د شپې تهجد وکړوي چا مونږ لیدې ته ګناګارې نیت خرابو خو ستا نیت دانی چې کله را پاسې دی میرمن دې را پاسې دا رور ملما یا بل چې کې وي هغه مولې دې اس مشکل پکې نشي دا ریا نه ده ابلیس یو خطرناک کار دا کوي چې سړی به وځي کی چې را پاسې یار بس دې تهجد نه نشه تیر شې ځکه او به دې ویني بیا بریا کاری شي دا پخپل دا ترک ریا کاری ده چې د خپل نظر نه دی ریا جوړ کړی یا خوستانه نشته نو هیڅ مشکل نشته قصدن چې ستا اراده نه وي که څوک بیدار شو که ستا په تګ را تګ باندې بیرون د دروازې ګړب ګروپ سره که څوک بیدار شو ستا هیڅ مشکل نشته نه دی پکې ثواب کمیږي بلکې ستا ثواب نور هم اضافه مننه مدني صاحب د خبرونې د پای شي ویل تاسو مننه کور مو ده الله خوشاله ګرام لیدونکو تاسو هم مننه چې تر دې د مر سره وي تر بیا چې تاسو په درانه خدمت کې حاضرې کو تر هغه په لوی او مهربان رب سپارم هر چیرې چې یاست روغ جوړ خوشاله اوسئ لا لدلمو مننه